بسم الله الرحمن الرحیم درنو دوستانو تاسو د مالی مدیریت نه درسم درسی ناستې ته خراغلاست وایم او خدای وکړي چې تاسو د تیر سوي درسی ناستو نه په ښه بڼه ګټه اخیستې وي او هغه موضوعات تاسو ته چې په تیر سوي درسی ناستو کې ګوټڅنډنه درلود ورته او تاسو ته انتقال کړم هغه په ښه بڼه ورنه ګټه اخیستې وي او تاسو هغه نه په کار اخیستو سره خپل ورځنۍ چارې او خپل درسی ستونزې کې ورسره مخامخ کیږي په سمه توګه وشي کوئ چې حل کړي. موږ تاسو په تیر سوي درسی ناسته کې په ټوله کې د پلان جوړونې او د لنډمهالې مالی پلان جوړونې په هکله خبرې وکړې چې کوم موضوعات او کوم مسایل موږ تاسو د لنډمهالې مالی پلان جوړونې کې په نظر کې نیسو یا په ټوله کې لنډمهالې مالی پلان جوړونې موږ تاسو ته کوم مسایل درښیي او موږ تاسو ته د کوم موضوعاتو په اړه خبروي چې په ټوله کې موږ تاسو یادونه وکړو چې هغه اصلي موخه یې د لنډمهاله پلان جوړونې د سیالیت ښودل دی چې په یو کمپنۍ کې سیالیت په کوم حالت کې ده، آیا د کمپنۍ سیالیت وضعیت ښه ده او که ستونزې سره مخامخ ده. موږ په کمپنۍ کې ښه سیالیت حالت لرو یا سیالیت هم په کمپنۍ کې له ستونزې سره مخامخ ده او موږ او تاسو نشو کوی چې هماغه اصلي موخې چې د سیالیت له پلوه لرو هغې ته ورسیږو او سیالیت هم تاسو ته دروښودي چې سیالیت څه ته وایي. سیالیت هماغه موضوع روښانه کوي چې موږ او تاسو د خپل د پورونو د ورکړې په حالت کې یا د خپل پورونو د ورکړې په شرایط کې موږ تاسو څنګه یاستو، آیا د پورونو د ورکړې ښه شرایط لرو، موږ تاسو په وخت سره خپل پورونه ورکوو او خپل د پور د ورکړې نه هېڅ راز ستونزې نه لرو، یا موږ تاسو د ستونزې سره مخامخ یاستو د پور په ورکړه کې موږ تاسو اشان چې لازم ده او موږ تاسو عمل نه کوو او موږ تاسو د کوم اړتیا چې د پور د ورکړې له پلوه لرو هغه په سمه توګه نشو برابرولی، نور د همدې له کبله موږ او تاسو دغه مسایل په نظر کې نیولو سره په سیالیت کې او په ټوله کې د سیالیت په لاسته راوړلو سره موږ او تاسو دغه مسایل حل کوی سو او دغه مسایل ته تم کیږو او په تر ډیره بریده ورباندې خبرې وکړل. موږ او تاسو د نننۍ درسی ناستې د سیالیت مختلف شاخصونه په هکله ده، موږ او تاسو د سیالیت په هکله خبرې وکړه او په تیر سوي درسی ناسته کې د سیالیت هغه عمومي فرمول هم تاسو ته دروښودل چې په حقیقت کې موږ او تاسو هغه سیال توکي ته چې اړتیا لري او هغه سیال توکي چې موجود دي په کمپنۍ کې، هغه سیال توکي چې موجود دي هغه پر سیال توکي چې اړتیا ده هغې باندې ویشو او اصل یې چې موږ او تاسو ته لاسته راځي هغه په څه ډول دي، نور موږ او تاسو هغې باندې تم کیږو او هغې باندې بیا خبرې کوو. نننۍ درسی ناست اصلي موضوع د سیالیت مختلف شاخصونه ده. د سیالیت مختلف شاخصونه په دا معنا چې موږ او تاسو د سیالیت په مختلف شاخصونو کې یو مسله باید په نظر کې ونیسو چې کمپنۍ خپل د هغه پورونو د ادا کولو لپاره یا د لنډمهاله پورونو د ادا کولو لپاره څونه نغدې پیسې لري. په هم ډول کې ووایو نغدې پیسې هماغه سیال توکي په ټوله کې سیال توکي کمپنۍ آیا عمره سیال توکي لري چې هغه خپل پورونه یا لنډمهاله پورونه پرې ادا کړي یا ورکړي که نه لري. که کمپنۍ سیال توکي ولري د پورونو د ادا کولو لپاره، نور موږ او تاسو د کمپنۍ د سیالیت له پلوه کمپنۍ یو ښه حالت بولو او د کمپنۍ حالت یو موږ او تاسو په نظر کې ښه ښکاره کیږي. خو که د سیال د توکي له کبله کمپنۍ ستونزې سره مخ وي او عمره سیال توکي ونه لري چې خپل لنډمهاله پورونه پرې ورکړي، نور بیا موږ او تاسو کمپنۍ ستونزې سره مخ ده او کمپنۍ نشي کوی چې
د سیالت لپاره دای دا وکی چې یو ښه حالت کې دا او سیالت په ښه وضعیت کې ده. نور همدې له کبله چې موږ تاسو دغه سیالت وپیژنو او دا مختلف پړاوونه د سیالت تاسو ته ښکاره کړو، په ټوله کې موږ تاسو د سیالت درجې باندې بحث کوو چې هر سیالت هر درجې مختلف هماغه ګامونه لري او مختلف درجې لري او توپیرونه پکې راځي. د لومړۍ درجې سیالیت مساوي کیږي د لومړۍ درجې سیالیت لپاره موږ تاسو دغه فرمول لرو چې د ورکړې توکي پر لنډمهاله پورونه ضرب پر سل. دې ته لومړۍ درجې سیالیت وایي او دې ته موږ تاسو د نغدو پیسو سیالیت هم ویلی سو یا د نغدو سیالیت هم ویلی سو. ځکه چې د ورکړو توکي چې کوم ده چې موږ او تاسو یې لرو په خپل کمپنۍ کې، دا هماغه اساسي او د نغدو پیسو په شان ده او د نغدو پیسو په شمېر ده چې هماغه نغدې پیسې چې موږ او تاسو کومه لرو هغه پر لنډمهاله پورونه ویشو ضرب پر سل کوو. موږ او تاسو ته لنډمهاله موږ او تاسو ته لومړۍ درجې سیالیت لاسته راځي. د بیلګې په ډول که موږ تاسو لنډ ورکړې توکي لس زره افغانۍ وي او لنډمهاله پورونه هم 15,000 افغانۍ وي، موږ تاسو دا په څه ډول لاسته راوړی سو؟ لس زره په فرمول کې لرو د ورکړې توکي لس زره پر 15,000 ویشو ضرب پر سل کوو. دا لس تقسیم پر 15 چې موږ تاسو لاسته راوړو او ضرب پر سل یې کړو، موږ تاسو ته هماغه د موږ تاسو د لنډمهالې یا د لومړۍ درجې سیالت موږ تاسو ته خدای سي چې موږ او تاسو لنډمهاله سیالیت سونه ده. لس تقسیم پر لس یو کیږي، لس تقسیم پر 15 موږ او تاسو ته لاسته راځي 0.8 تقریبا. موږ او تاسو ته 0.8 که 0.8 لاسته راوړو ضرب پر سل کړو 0.8 موږ او تاسو د لومړۍ درجې سیالیت موږ او تاسو ته 0.8 لاسته راځي. اوس دویم درجې سیالیت ته تم کیږو. د دویم درجې سیالیت مساوي کیږي پر د ورکړې توکي موږ او تاسو هغې سره غوښتنې یا هغه خپل لنډمهال غوښتنو هم زیاتوو. موږ او تاسو د ورکړې توکي سره لنډمهاله غوښتنې هم زیاتوو او د لنډمهالې غوښتنې
نه په کار اخیستو سره مونږ او تاسو پر لنډماله پورونه ویشو زر پر سل کوو مونږ او تاسو ته دویم درجې سیالت لاسته راسی. ولې دې ته دویم درجې سیالت وایي؟ ځکه چې په اول درجې سیالت کې مونږ او تاسو یوازې هغه نغدو موارد هغه نغدو توکي ته اشاره درلود. په دې کې مونږ او تاسو هغه نغدو توکي هم په نظر کې نیسو، هغې سره خپل غوښتنې یا لنډمال غوښتنو هم زیاتوو، ځکه چې خپل مونږ او تاسو لنډمال غوښتنې چې دي هغه که ورباندې زیات کړو بیا خامخا سیالت باندې اغیز کوي او د سیالت هغه درجه یا فیصدي یا سلنه مونږ او تاسو ته جیګ بیایي. د بیلګې په ډول که مونږ او تاسو دلته هماغه پخوانۍ بیلګه ولرو، د ورکړې توکي 10,000 وو، لنډمهال غوښتنه غوښتنو 15,000 او لنډمهال پورونه 15,000. اوس که دې ته مونږ او تاسو سیالت لاسته راوړو، 10,000 د ورکړې توکي دي جمع لنډمهال غوښتنه هم څو ده؟ 15,000. 15,000 او لنډمهال پورونه هم څو ده؟ 15,000. 10,000 جمع 15,000 زر پر سل، 10,000 جمع 15,000 15,000 تقسیم پر 15,000 دا یو کیږي، زر پر سل سل سلنه. لکه څنګه چې تاسو ګورئ مونږ او تاسو سل سلنه لاسته راوړ، مخکنۍ بیلګه کوم 85% لاسته راوړی وو. دا سل سلنه په دا معنا ده چې دا دویم درجې سیالت ده، هغه یوازې د نغدو پیسو له امله مونږ او تاسو 85% لاسته راوړی وو، او مونږ او تاسو سیالت د ځواب ویلو لپاره د نغدو پیسو له امله 85% وو. اوس چې لنډمهال غوښتنه هم پرې زیاته وو، مونږ او تاسو سیالت سل سلنو ته زیاتیږي. د دریم درجې سیالت د دریم درجې سیالت د ورکړې توکي جمع لنډمهال غوښتنو جمع زیرمو یا د ګودام کوم ذخایر چې ده تقسیم پر لنډمهال پورونه ضرب پر سل. دریم درجې سیالت کې مونږ او تاسو زیرمې او کم د ګودام ذخایر چې مونږ او تاسو لرو په خپل کمپنۍ کې هغه هم په نظر کې نیسو، او هغې نه په ګټه اخیستو سره مونږ او تاسو کوای سو چې هغه ټول او اساسي د سیالت کوم درجه چې ده هغه لاسته راوړو. د دریم درجې سیالت لپاره مونږ او تاسو بل فرمول هم کیدای سو چې ورکو، د دریم درجې سیالت مساوي کیږي پر د ورکړې توکي جمع هغه ټول لنډمهالې چې مونږ او تاسو د لنډمهالې شتمنۍ په توګه مونږ او تاسو لرو، لنډمهالې شتمنۍ پر لنډمهال پورونه ضرب پر سل. د دریم درجې سیالت لپاره مونږ او تاسو دغه فرمول هم لرای سو چې د ورکړې توکي جمع لنډمهال شتمنۍ پر لنډمهال پورونه ضرب پر سل. چې دریم درجې سیالت که مونږ او تاسو ترلاسه کړو، دا کیدای سي چې تر ډېره بریده مونږ او تاسو ته یو جیګ عدد لاسته راوړي. د بیلګې په ډول که هغه پخوانۍ بیلګې کې مونږ او تاسو برعکس ولرو، د بیلګې په ډول د ورکړې توکي د ورکړې توکي 10,000 د لنډمهال غوښتنې لنډمهال غوښتنو 15,000 او زیرمو 15,000 او د بیلګې په ډول سم وي
لس زره پورونه، لنډمهال پورونه لس زره. اوس که موږ تاسو فرمول کې دا اچوو، لس زره جمع پنځه زره جمع پنځه زره پر لس زره، دا چې ټول سره جمع کو شل زره کیږي، تقسیم پر لس زره ضرب پر سل، دوه تقسیم پر یو دوه، ضرب پر سل دوه سوه سلنه. موږ او تاسو ته دوه سوه سلنه د درېیم درجې سیالت لاسته راغی، چې دا تر ډېره بریده موږ او تاسو ته د ډېر سیالت ښکارندوی کوي، ځکه چې موږ او تاسو د ورکړې توکې سره او د لنډمهالې غوښتنې سره موږ او تاسو زیرمه هم په نظر کې ونیوو او د سیالت لاسته راوړلو په موخه هغې نه هم ګټه واخیسته. په ټوله کې که خپل بحث راټول کړو، موږ او تاسو د سیالت د شاخصونو او د مختلفو شاخصونو په هکله خبرې وکړو چې درې درجې ورته ورکړو. لومړۍ درجې هغه دي چې موږ او تاسو هغه سیالت د ورکړې توکې پر لنډمهال پورونه ویشو، ضرب پر سل کوو. د دویم درجې د ورکړې توکې په شمول موږ او تاسو لنډمهاله غوښتنې هم په نظر کې نیسو، تقسیم پر لنډمهال پورونه کوو، ضرب پر سل کوو. په درېیم درجه کې د ورکړې توکې لنډمهاله غوښتنو زیرمو یا د ګودام ذخایر هم ورسره په نظر کې نیسو، تقسیم پر لنډمهال پورونه کوو، ضرب پر سل کوو، چې موږ او تاسو ته د درېیم درجې سیالت ښکارندوی کوي. په ټوله کې سیالت د یو کوچنۍ یا لنډمهال دورې لپاره کارول کېږي، او موږ او تاسو دا کیدای سي چې په توپیر په حالت کې وي، او موږ او تاسو ته هغه څه نتایج چې موږ ورنه غواړو هغه څه شاید ورنه ترلاسه نه کړو، او په توپیر سره شاید ځینې وخت کې موږ او تاسو ته نتایج په لاس کې ورکړي، او موږ او تاسو کیدای سي چې هماغسې چې ورنه غواړو ګټه وانهاخیستل سو. خو په دې برخه کې موږ او تاسو د سیالیت په برخه کې د یو لنډمهاله موده یا لنډمهال مالی پلان نه په ګټه اخیستو سره کوی سو چې خپل سیالیت لاسته راوړو، او خپل هغه پلان یا مالی پلان دینامیک حالت کې وساتو. خدای وکړي چې تاسو د دغه برخو نه په ښه بڼه ګټه اخیستې وي. تر بل درسي ناستې پورې د خدای په امان. Thank you.